الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله تعالى أرحم الراحمين دير زياد رحم كون كذي دا رحم سهسا سما مليغ دهسا الله دي مخلوق كي تقسيم كرينا اور ډیر لوی برخا د خپل رحم الله ځان سره ساتلې ده دا الله هر یو صفت کامل او مکمل دی الله ځمکه او اسمانونه پیدا کړی دي عرش او کرسی لوح او قلم پیدا کړی دي لوح محفوظ دا الله دا قدرت یو لوی تختې ده او په دغې تختې باندې الله لیکل کړي دي حدیث مبارک کې راغلي چې الله لیکلی دي چې ان رحمتي غلبت على غضبي زما رحمت غالب دے پا غضب زما دا اللہ غصہ او غضبم دیر کامل لی او رحمتم غالب دے خو رحمت دیر دے او غالب دے دا غضب نا دا غد اللہ مہربانی دا چی دا غصے نے رحم زیاد دے غالب دے په دغې رحم باندې دا ټول مخلوق پیدا که او دوی د پاره هر قسم ضروریات انتظام وکړه د الله د رحمت خزانه دومره فراخه دي چې دا تمام مخلوق د اول نه تر اخره دا تمام مخلوق را جمع شي او د دوی چې څومره ضروریات دي ټول د الله نه وغواړي او الله دې ټول الله دا ټول ټول ضروریات پوره کړي نو دا الله په خزانو کې ذره بر کمې برانه شي کمې پکې نه راځي د خلاصېدلو غواړو سوال نشته خو کم به نه شي د الله خزانې نو دا د الله رحم دی چې دا دومره فراخه لوی لوی ذخیرې د دې مخلوق د پاره الله پیدا کړې دي صحه ده او اندازه یې نه ده معلومه بې حده مهربان
دا سی یو معمولی غنده حصے دے ټول مخلوق کے تقسیم کړل د رحم. د دې مندو په زړونو کې یو حصہ الله ور اچولې ده د رحم. نو د خپلو بچو سره مینه ده. پیغمبر علیه السلام یو ځای کې تشریف فرماو، یو ملګری راغی او شړی د ځان نه تو کړ و سادر، او د سادر په پلو کې څه پټ کړي وو. چې پیغمبر علیه السلام ته راورسېد نو ورته یې حکم وکړ د سادر پلو کې څه دې ښکاره کا. نو هغه وی داسې دی ځنګل طرف ته ورغلی وم دې ونو طرف ته، نو هلته د مرغۍ د بچو آواز مې واورېده. چې ورغلم نو په جاله کې بچي و، نو بچي مې راونیول، دې سادر کې مې راواچول. وی د دې بچو مور راله او د پاسه د دې خپلو بچو د پاسه یې وزرې وینې کړې. بس کېناسته بچی خپله زما د جولۍ نه تښتېدی نشي، وزرې نشته دی د الوتو نه دي، نو هغه خو تلیرې شي. او د مور یې ښکلې وزرې دي خو هغه الوزي نه، پس په بچو د پاسه وزرې ویړې کړې نه پاسي. نو پیغمبر علیه السلام ورته حکم وکړ چې دا مرغۍ او دا بچی دواړه خپل جالې ته واپس کړه. بیا ملګرو ته وفرمایل، وی تاسو د دې مرغۍ په دې خپلو بچو دا رحم ولیده؟ دا مرغۍ په دې خپلو بچو څومره مهربانه ده. د دې نه ډیر ډیر زیات الله مهربانه دی په دې خپلو بندیانو باندې. نو دا مرغۍ په دې پوهیږي چې دا سړی ما رانیسي نو الالۍ به مې خوري، به مې په اور به مې پخی او خوري، به مې اوروته به مې کی، یا به مې اوساتي په پنجره کې به مې واچي، نو د کلو هوا او فضا نه به مې بند کړي. دا ټول غمونه ویني، او د بچو هغه مینه دومره غالبه ده چې دا عرصه ته ایر کړو د بچو د پاسه وزرې ویلې کړي. د خپلې مور د خپلو بچو سره مینه زیاته وي. دا د الله د رحم معمولی غوندې حصه ټول مخلوق کې تقسیم ده. داود علیه السلام پیغمبر و بادشاہ مو، د ملک او د قوم مسئلے براتلے و غبه د شریعت مطابق فیصلے کولی. یو ځل ورلا دو زنانه راغللی، دو زنانه راغللی داود علیہ السلام ته خپل مقدمه پیش کړه. دواړه زنانه بیان کوي چې من ځنګل ته لاړو، د یوې سرم خپل ماشوم زوی دی او د بلې سرم خپل ماشوم زوی دی. ماشومان یې په ځمکه باندې په سادر اچولی دي، او دې کې شرمخ راغی و یو ماشوم یې وتښتو. دوی خپل کوشش وکړو خو بچ یې نه کړی شو، شرمخ وتښتېد او ځان سره ماشوم یوړو وی خوړو. او دا پاتې ماشوم دا یو زنانه وی دا زما بچی دی، دا بله زنانه وی زما بچی دی. د دواړو بیانونه داود علیه السلام واغشتل او بیا حکم وکړ چې دا د یوې زنانه بچی دی و هغې لی ورکړه. بله زنانه محرومه شوې، ستا بچی شرم خوړلی دی او دا له دې لی ورکړه. په شریعت کې دعوا او جواب دعوا او داغې قضا او فیصله، زمان شریعت کې دا مسئله ده چې کوم بنده دعوا کوي نه به دوه گواهان پیش کړي. که دوه گواهانو د شریعت د قانون مطابق شهادت وکړه، نه د مدعی په حق کې به فیصله وشي. که مدعی سره دوه گواهان نه وو، یا گواهان وو خو گواهی د شریعت مطابق نه وه، رد شوله،
نمد علیه اغل قسم دے کم دیو قسم ورکی نور بکی نکاغ قسم اخور استا پا ما حق نشتا نو بس نشتا دے کاغ دا قسم نے انکارو کنو دا مدعی حق پہ ثابتی گی البینت للمدعی والیمین علا من انکر حدیث مبارک دے پیغمبر علیہ السلام تب ام مقدمے رات لے یوزل پیغمبر علیہ السلام دو مقدمہ بازو تا مدعی مدالے تو فرمائل جزا انسان یما او تاسو با ما تا بیانونا اوکے یو کس با دخلین چالاک وی فصاحت و بلاغت سر با غخپل بیان کولی شی او بل با دا بیان نا عاجز وی شر ظاہر گوری زبا دا یو کس پا چالاکے خطا شما او دا غا پا حق کے با فیصلہ اوکما خو حقیقت اللہ تا معلوم دے دے فریقین تا معلوم دے کچر زد چا پا حق کے فیصلہ اوکما و حقیقت کے زد آغا پا چالاکے تیر وطم نو زما دا فیصلے گور لے حلالو لی نشی ورلا دا پیغمبر علیہ السلام فیصلہ حلالو لی نشی نو پردے حق بنا خورے کل کل او سڑے چالاکیو کی او فیصلہ کون کے دا آغا پا چالاکے خطا شی نو گور زما فیصلے دا حلالو لی نشی ار چا تخپل حق معلوم وی نو مدعی که پخپل دعوی که دروغ جنوی صادق نی نو دے دے چالاکی نکی دارن که مدالیت خطاوی ناغا دے پا پلن خلی نچے پا مای حق نشتا و دے منی دنیا ختمی دون که دو دا دنیا گتا و تاوان و قدر عزت و شرم و عزت عرص و طول ختمی دون که دی اخیرت که بیا نختمی گی نو داود علیہ السلام دا دے دو خود بیان واغشتا او دا یوی پا بارک فیصل اکلا دا غی اغا بیان و تا مناسب کارا شو او دا بلا بچالا کنو انو دا غی بیان پورا اونا شو نو دا معشوم یوی لورک چی دا دربار نواتل نو دا غی وقت سلیمان علیہ السلام مخیل ورک سچل لی وی دا غی شانت منگ زنگل تا تلیو بچی را سرو شر مخراقی یو معشوم یوڑو دا پات معشوم داوی زماده و زویم زماده داود علیہ السلام للاڑو نو دا دی یوی پا بارا کی فیصلہ اکلو دا بلی بارا کی نا ویتا سرازے دا بابا لوازم دی مسئلہ باندی نظر ثانی کو دوبارہ خبری کو نو دا داود علیہ السلام پا مخ کی سلیمان علیہ السلام خبر بیا دوبارہ کللا نا دوارو بیانون اواغشتل او دا غی نپس د فیصله او کچه بیانونه خو دواړه یو شانتی دي نه چې کله بیانونه یو شانتی شي نو په نیمه فیصله کیږي وی دا توره راکې چې دا ماشوم نیم کم نو نیم د یوې ښځې شو نیم د بلې ښځې شو نیم ماشوم د یوې او نیم د بلې چې د کومې په باره کې داود علیه السلام فیصله کړو چې دا زوی د دې شو هغې وی ډېره ښه ده نیم زما او نیم ده دی د چا په باره کې چې فیصله نه ده شوې هغې چغې کړې دا ماشوم زما نه دی زما نه دی دا د دې بلې دی روغ یې دې له ورکې زما نه دی وایي سلیمان علیه السلام هغه ماشوم واغېشت او دا کومې وایي چې زما نه دی او دې بلې له ورکه هم هغې له ورکه داود علیه السلام تپوس کوي بچې او څنګه فیصله کوې وی د دې یوې نه خو بچی شرمخ اوړی دی د هغې هغه خو مړ دی او د دې بلې دا نیمېږي په توره باندې نو دا یو وایي چې د خیر دی نیمې د هغې هغه خو مړ دی خو د دې دام وجني نو دا د دې نه دی که د دې و نو د خپلې مور رحم دومره زیات دی چې په دې بچي د ټوله دنیا کې د بل چا دومره رحم بنی لکه د خپلې مور نو دا کوم وایي چې نه وجنه مه دا زما نه دی دا د دې دی د دې پرې رحم دی مرګ دی نړه کېږي نو دا مور په زړه کې الله پاک دا رحم یو حصه ایښی ده معمولي غوندې حصه مور د خپل بچي د بچاوي دپاره خپل ځان به مرګ ته مخکې کی او بچي بچ کوي که په یو کور کې اور لګېدلی وي لمبې وي او نږدې څوک ورتلی نشي
دلری نو ته اوبه ورچی او په کمره کې ماشوم زانګو کې پروت ته پاتې شوی دی د ور په مخ کې لمبی دی دې لمبو کې به څوک ورشي هیڅوک هم نه ورځي مور له خدای دومره زړه ورکړی چې دې لمبو کې به دن نه ورنه نوځي که په خپله پکې وسوځې د مړه شو نو هم دې مړه شي خو دا به دن نه ننوځي هغه ماشوم به د زانګو نه راخلي دا بیا راوباسي بل څوک دومره زړه نشي کولی دا دومره زړورتیا په دې کې د څه ده هغه معمولي غوندې حصه د رحم چې الله د مور په زړه کې ایښې ده هغه رحم چې دې نه تقاضا کړي چې دې لمبو کې ورشه شاید چې ماشوم بچ شي دې ته نه ګوري چې زه به وسوځم زه به پکې مړه شم نو د مور په زړه کې رحم زیات دی مور له غوسه هم ورځي کله کله خیرې هم شروع کړي وایي چې پلار دې راشي ورته به ویم او قرآن باندې لاس کېږدي وې ډبوي دا قرآن مې دې وچې ویم به ال به ورته ویم او چې کله پلار راشي او دا ورته ال وي هپې راباندې کړي یو ډب دې ورکړي نه چې همدا مور ور مخکې شي وایي بچی دې راله مړ کړه نو یو څو ډبه پکې دام وخوري خو هغه بچی ته دقه مور بیا خلاصوي غوسه هم ورځي خو د خلاصولو کوشش یې هم کوي یو صحابي بیمارو مرګرو پیغمبر علیه السلام ته خبر ورکړ فلانې بیمار دی تکلیف دی وته کلمه ورته وایو خو بس خوله یې بند شي کلمه هم نه وایي د پیغمبر علیه السلام د مرګرو سره تشریف یوړو حالات د هغه سازگار نه وو تپوس یې وکوې د ده مور پلار شته وی پلار یې وفات شوی دی او مور یې شته وی کوم دی بل کور کې ده دنه خفه ده جدا ده پیغمبر علیه السلام را وغوښته وی ته دې خپل بچی نه خفه او وی زه ته خفه یم زما خیال نه ساتي خپل ښځه او خپل بال بچ هغوی ته ښه ګوري او ما ته ښه نه ګوري بس زه خفه یم وی بخنه ورته وکړې وی نه یې بخم پیغمبر علیه السلام سفارش کوي بوډی وی نه یې بخم د دې سفارش څه حیثیت دی سفارش د یو نیک کار د پاره د یو جایز کار د پاره چاته ویل چې دا کار وکا دا سفارش دی او د دې سفارش حیثیت دار چې دی کې به زور نی په زور به په چا کار نه کوي او که ستا سفارش یې ومنه خدای دې ورسره خو کې کوې نه منه هم نه خفه کېږي چې ما سفارش زه مې ونه منم بریره یو صحابیه ده خدا په اصل کې وینځه وه او د دې د خاوند نوم مغیث وو د شریعت مسله ده چې یوه وینځه یو سړي ته په نکاح شوي وي د خپل مولا په اجازت باندې چاته په نکاح شي او دې ته بیا ازادي ملو شي مولا وایي چې دا وینځه ما آزاده کړله نو دې له شریعت یو اختیار ورکوي چې دې زوړ خاوند سره پاتې کېدل غواړي او که د ده نه ځان خلاصول غواړي دا اختیار دې وینځې ته ملو شي نو پیغمبر علیه السلام مسله بیان کړله بریرې بیبي ته وویل چې ته اوس آزاده شولې نو ازاده نه پس تا له دا اختیار دی چې مغیث په نکاح کې پاتې کېدل غواړي پاتې شو که د ده له نکاح نه ځان وباسي د ده نه ځان آزاد کړه بریرې وایي زه ځان آزادول غواړم ده سره نور کور نه جوړم اوس د مغیث خو خوښه وه نو هغه به ورته مینت زاري کول چې ما سره نکاح کې پاتې شه زما د نکاح نه ځان مه وباسه هغې ورته نور دې نه خاوند کوم نه مې خوښ د هغه خوښه وه او د دې نه خوښ نو مغیث راغی او پیغمبر علیه السلام ته ته ورته ووایه چې ما سره نکاح کې پاتې شي نو پیغمبر علیه السلام خو د مغیث درخواست قبول کړ او بریرې ته وویل چې بریرې مغیث سره نکاح کې پاتې شه صحابه کرام ښکلي خلک وو پیغمبر علیه السلام ته وایي
که حکم که سر پستر گونیکا که وسر پاتی که گم که سفارش که نمی ده خواه نپاتی که پیغمبر علیہ السلام نه سفارش کوما حکم نکوما ویچه سفارش که نو نیمنم فکر رو که ده پیغمبر علیہ السلام سفارش وی نمنم پیغمبر علیہ السلام خپکیگی نگیلم نکی نو سفارش که زور نوی پا دباو کار نوی یو سوال ده کدیو منم او کدیو نمنم از امنگ سفارشو نا جائز نی دا امنگ چکم کم که خط لیکن و تولی که پر زور سفارش کی جاتی ہے زور پا که کم دے پا شریعت کے پا سفارش کے زور نشتا دا پر زور لفظ خط کی ملی کا که مخامخ چاہتا وینا که نا دا باتن چه خامخا بے که گوری دا خامخا لفظ دیتے کٹ کا نا سوال دا تکو ما که دیو ما نا خدای دا سرخو او دا جائز کار سفارش بکے دا ناجائز بکے منا نو سفارش پیغمبر علیہ السلام کرده دی او بریری و نمانا نو پا سفارش نمانلو سوک دی خفکی گی نا صحابی بیمار دی موری و لراغ استا پیغمبر علیہ السلام سفارشو که ای دا بچه دی او بخا وی نی بخم زخفه ما نو پیغمبر علیہ السلام له خدای پاک ډیر لوی پوی ور کړو ډیر لوی عقل فکر الله ور کړو عقل چې صلح سی شي یو کم صلح سی الله پاک پیغمبر علیہ السلام له ور کړی دی او دا یو ایس عقل یې په دې ټوله دنیا تقسیم کړی دی اوس دا بوډی به څنګه رضا کې سفارش کې زور هم نشته په زور په سړی بخیم نه حکمت عملی و سرسه کهی پیغمبر علیه السلام چی بوده رضا شی پیغمبر علیه السلام خیار ده حکیم ده حکمت نکار اخلی مرگر ته خشاک روڑه خشاک روڑه ده کتنه گیر چا پیره که خود بوده و تگوری بوده وی پیغمبر علیه السلام سچل که زمان ده بچی ده کتنه گیر چا پیره ده خشاک وی ده سوزو ما کنه وی ولی سوزه دا خو زما بچه دی زما د زړه قطره ده دا ولی سوزه وی په قیامت کې بیا خدای سوزهی په دوزخ کې چې تی نبخې نو په جهنم بیا خدای سوزهی نو ستا مخکې بیا لږ د دنیا په اورم نه نه وی ما بخلی دی دا د زړه هغه رحم دی د مور په زړه کې رحم دی او فورا وی دا الله محبوبه ما بخلی دی زما بچی دی زه ته خپوم خو چې ته وایې چې په جهنم کې سوځي او زه یې دلته سوځم نه مې په دلته اور پیرزو کېږي او نه مې په د آخرت اور پیر ما بخلی دی وایي چې څنګه وایي چې ما بخلی دی سړي باندې خدای اسانتیا راوسته او کلمې وویله زنکدن کې جبه بند وه نو الله پاک د رحم یو لږه غونډه حصه د مخلوق کې تقسیم کړله او هغې لږه غونډه حصه باندې ده ټول مخلوق یو بل سره د مهربانۍ کارونه کوي خصوصا مور او پلار د بچو سره چې دا کم مهربانۍ کوي دا د الله د رحم معمولی غونډه حصه ده مور پلار غواړي چې په دې دنیا کې بچی ته دې همیشه همیشه راحت وي او دا بچی دې خوشحاله وي ماشوم خړپوشې کوي په ښه بده پوهېږي نه نو که دی د اور لمبه وویني دی په دې نتیجه نه دی خبر چې له اور لمبې ته که نږدې شمه نو سوځم نو کله کله ماشوم لمبې ته لاس کي د نغري په غاړه په خړپوسو ورغې او لمبه سره غوندې ښکاره شي دا سور رنګ درته شوخ شوخ کړه ده ورته لاس کو د لرې نه چې مور ولیده نو مور پې چغه راوباسي ما او به سوځې او څنګه چې ماشوم وړې وړې خبره کوي نو دا مور هم ورته خوله راغونډه کې وړې وړې خبرې د ماشومانو په انداز ورته شروع کړي نو دا دغې اور نه یې بچ کوي او دا زاړه کورونه پخوا چې نه دی کې دا سوړې ساړې دا زړو دیوالونو کې به هر قسمه موزیر څیزونه وو نو که دغې سوړو ساړو ته به نږدې کېده نو ماشوم باندې بیا واده کړه چې مه ورځه مه ګورې څه به دې وخوري مار لړم به دې وخوري نو دا د مور د زړه هغه رحم دی چې ماشوم بچ کوي
دا سه نور خطرناک سیزونه نو دا هر یو خطرناک سیز نه مور او پلار دواړه خپل ماشوم بچکی. بیا دا ماشوم که زلمی شي هم د خطرناکو سیزونو نه بچکی، نو کله دا بچی یو ډیر لوی غټ افسر ته جوړ شوی وي. خو دا مور پلار چې دي نو دې ته دا خپل بچی ماشوم ښکاري. بچی به د ټرافیک یو ډیر لوی افسری چې د لرې نه ګاډو والو پولیس والو ویني نو سلوټونه وته کوي. خو دغه غټ افسر بچی چې سار د کور وځي نو مور ته بچی خیال کوه په جای جای څه دې خوږ نه کي. دې وخاندي چې زما ساده مور ده وایي په جای ځای څه دې خوږ نه کي، د چا مجال شته چې زما مخکې ګاډی تیز تیر ودرېږي به سلوټ به راته کوي. خو مور مې وایي چې په جای جای ځه. نو د دې دنیا د موزر سیزونو نه د بچاوي د پاره د مور او د پلار د دواړو په زړه کې دا خبره اوړي روړي چې دا بچی مې د خطرناک سیزونو نه بچ شي. نو چې څنګه د دنیا د خطرناک سیزونو نه یې بچ کوي، دقه شانتې مور پلار له پکار دي چې د دې ماشوم د آخرت فکر هم وکړي او د آخرت د پاره چې کوم سیزونه موزر دي او کوم خطرناک دي د هغې نه دې هم بچ کړي. ماشوم چې لږ غوندې په خبره باندې پوه شي نو دله اسلامي آداب د دین خبرې ورته خودل پکار دي. دا د ده د بچاوي او د آخرت د ترقۍ رومبنۍ هغه پاپلو پل والا دي. څنګه چې د ګوتې نیسي او ګرځیې د ګرځېدو چل ورته ښیي، نو آخرت په میدان کې د قدم غشتو دپاره مخکې نه دې ورته کلمې وښیي. د مسلمانۍ چې کومې عقیدې دي هغه عقیدې دې ورته وښیي. ماشوم په اسم نه پوهېږي، ابتدا کې چې دی خدای پیدا کړی دی نو دی مسلمان پیدا کړی دی. کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، هر بچی په فطرت اسلامی پیدا شي. فابواه یهودانه او ینصرانه او یمجسانه، مور او پلار یې بیا یهودی کی یا عیسائی کی یا مجوسی آتش پرستی کی. نو پیدایشی مسلمان د ته اوس د مسلمانۍ لارې ښودل پکار دي، کلمه دې زده کړي او لا اله الا الله محمد رسول الله نه پس په دې خپله مورنۍ ژبه کې دې ته وویلی شي چې ته چا پیدا کړې؟ زه الله پیدا کړی. دا نور خلک چا پیدا کړی دي؟ دا الله پیدا کړی. دا ځمکه چا پیدا کړه؟ دا الله پیدا کړله. دا اسمان چا پیدا کړی؟ دا الله پیدا کړی. دا وړې خبرې نه دي. ځمکه چا پیدا کړی؟ دا اسمان چا پیدا کړی دی؟ دا تپوسونه په قرآن کې الله کړی دی چې دې غټو کافرونه هم تپوس وکړه. ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض ليقولن الله، کچر محبوبه ته دې خلکو نه تپوس وکړي من خلق السماوات والارض اسمان او ځمکه چا پیدا کړی دی، ليقولن الله، دا ته وایي دا الله پیدا کړی دی. دا وړه خبره نه ده. ماشوم ته د اوس نه دا خبره قول غواړي چې دا اسمان ویني دا پخپله نه دی پیدا، دا الله پیدا کړی دی. موږ په دې ځمکه اوسېږو دا پخپله نه ده پیدا، دا الله پیدا کړی ده. زه ته چا پیدا کړی؟ الله پیدا. ماشوم ډیر نه پوهېږي او په دې ماشوموالي کې دا خبرې دې زده کړي، دا مانځه سبق دې زده کړي، دا مانځه طریقه دې زده کړي. ادا سے نورے وڑے وڑے عقیدے مسلمان بانی منز فرض دے، کلمہ پہ فرض دا، او روجہ پر رمضان کی روجی نیول فرض دی، او چچا لے خدا ڈیرے پیسے ور کی نبیا پاگے کے سو حصہ خدا پنم ور کول چاگے تا زکات ہوئی، دا فرض دے. او زمن پیغمبر علیہ السلام چے دے نو پا عربو کے پا مکم و کرمہ کے پیدا شو او پا مدینہ منورہ کے دفن شوے دے، قبر مبارک ال تے. دا خبرې چې د ماشوموالي نه ماشوم زده کړلې د ابتدا نه بس مسلمان روان دی. کله کله داسې وشي چې یو مور پلار د دنیا د ګټې دپاره د دنیا د علم د تعلیم د دې ډیر فکر منوي انګلیش میډیم کې داخل کې، ابتدا نه به انګریزي زده کړي. د انګریزي زده کول څه بده خبره خو نه ده. په دې نیت کې یو بنده انګریزي زده کړي
چې زه مسلمان یم او د مسلمانۍ ډېره خبره دی کافر ته چې انګریز دی دته پته نه لګېږي نه که زه دا انګریزي زده کړم او د خپل دین دا خبره د انګریزانو ته ورسوم او زه یې مسلمانان کړم دا انګریزي زده کړم رد کوم د هغوی په دفترو کې او په نوکري کوم نو نیت دې خراب کړو انګریزي دې هم خرابه کړو که ته په دې باندې عربي زده کوې نو هم ښه دې ونه کړه په دې نیت چې زه پې د خدای د دین خدمت کوم نو انګریزي زده کړه نو انګلش میډیم کې داخل کې او بیا په انګلش میډیم کې د مسلمانۍ خبره شته او که نشته دی دا ضروری خبره ده که ته انګلش میډیم کې داخله اخلې واخله خو د خپل دین نه به ګوره ځان نه خبره کوې نه مدینه منوره کې مولانا سنجان صاحب ووی زه ناست وم نو یو تعلیم یافته سچې وکیل وی ما ته وی چې پیغمبر علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې پیدا شوی ما وته چې مسجد نبوي د مدینه منوره ده ګپ نه لګوه ای نه مولوی صاحب ګپ نه لګوم رښتیا وایم دا زموږ پیغمبر علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې پیدا شوی ما وته چې ته خو ښه تعلیم یافته دا خبره ته څنګه کې ای په ایمان نه یم خبر کنه ځکه دنه تپوس کوم ای ما وته چې دا دونه سبق دی ما انګلش میډیم کې سبق ویلو هغې کې خو به یسوع مسیح به راته یادو یسوع مسیح عیسی علیه السلام ته هغوی وی او د پیغمبر علیه السلام نوم مبارک هم پکې نو نو ماته څه پته لګي چې دا پیغمبر علیه السلام کله پیدا شو او کوم ځای پیدا شو زه خو نیم خبره ما خو په سکول کې او په کالج کې او په یونیورسټۍ کې سبقونه ویلي دي هغې کې دا ټکې نو نو ځکه تا نه تپوسم دا اکبر باچا نو دا اکبر باچا نوم خو ورته وله خو د خپل پیغمبر پته ورته نه لګېدله نه دغه نور میډیم چې دي نو دې د مسلمانۍ نه څوک خبرئ نه ته خپل بچی په داسې ځای کې داخل که چې هغه ستا د ښکلي دین نه خبر شي که چېرې دې غیر ملکونو ته لاړ شي هغوی ته تپوس کوي دوی به څه جواب کوي دا غیر دین والا هغوی د خپل دین دومره معلومات کړي وي چې زموږ یو عام سړي سره خبرې اترې شروع کړي او هغوی نه بیا د قرآن په باره کې تپوس وکړي نو زموږ مسلمان ورته چپ پاتې شي هغه غیر دین والا د خپل دین نمزان خبر کړي او څه ناسې زموږ د دین نمزان خبر کړي او په مسلمان سوال وکړي نو دی ورته خاموش شي دا د افسوس مقام دی چې مور پلار خپل بچي د خپل دین نه ناواقفه ساتلي دي قو انفسکم و اهلیکم نارا ځانم د اور نه بچ کا او د خپل اهل و عیال د خپل بچی دی هم د اور نه بچ کا نو د اور نه بچ کېدل دا په څه باندې کېږي د خپل دین نه خبردار کا د دین معلومات ورته ورکا عقیدې د مسلمانۍ ورته وښیه د دین په کارونو باندې اموختک عادت ولا ورکا نو دا بچی به د اور نه بچ شي د جهنم نه به بچ شي د ده به دنیا هم ښه وي داسې نه ده چې کنې یو بنده دی هغه خپل بچی د دین نه خبر کړو د دنیا نه نه دی خبر کړی او دا بچی د دین د زده کړې د لاسه د لوږې مړ شو د لوږې به نه مري د رزق ذمه الله اغېستې ده وما من دابت فی الارض الا علی الله رزقها په ځمکه هر یو جاندار چې انسان دی او که د انسان نه غیر بل جاندار مخلوق دی رزق په الله دی د رزق نه به چرم نه پاتې کیږي بلکې چا چې د دین زده کړه کړې ده او د دین خدمت کې لګېدلی وي د ډېرو دنیادارو نه الله ښه ساتي د دنیا په لحاظ باندې یو سړی به ډېره ترقي به کړي ډېره لویه تنخواه به اخلي او بل طرف ته د دین یو خادم چې هغه به د دنیا ډېر علم یې نه دی کړی د دنیا نوکری قدرې به هم ورته نه میلاو شوی خو د لویو لویو پوسټونو والا نه به الله پاک ښه ساتي نو د رزق په باره کې دې څوک فکر من کېږي نه چې بچی مې د دنیا ډیګري حاصله کړې نه ده نو دې به څه کوي اکثر دا ړانده او دا شل ګډ چې د دنیا په لحاظ باندې میډیکل انفټ دي او دین ته راولي او دې دین زده کړي نو دنه د سرو دانه دې جوړه شي د ډېرو روغو روغو خلکو نه هغه بیا د دنیا په لحاظ هم ړوندې وي او د دین په لحاظ خو به زه کړ واندي چې د دین زده کړې کړي وي
او شرط پکې اخلاص دی ک دین دې مزده ک او اخلاص در کې نو د دنیا اراده دې پړه کې راوستي نو خسرت دنیا والآخره دنیا خو دې ګټلې نه ده او دین دې پریا کاره او په خراب نیت باندې برباد ک. نیت صفا د الله د رضا لپاره نو د دین زده کړې والا په اخلاص باندې چې زده کړه کړي دې د ډېرو خلکو نه خدای پاک ښه ساتي. نو قو انفسکم و اهلیکم نارا الله فرمایي ځانم بچ کې د اور نه و اهلیکم دا خپل ما تحت دا اهل و عیال دوی هم د اور نه بچ کې. هر د ګناهکار دا اور دی د ګناهکارونه اور دی نه که خپل ځان بچ کول غواړي خپل بچی خپل اهل و عیال بچ کول غواړي د ګناه د کار نه ځانم بچ که دویم بچ که منیشا چې منیشو د اور نه بچ شو. الله دې زمونږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي د ګناهونو نه دې خدای ټولو بچ کړي د جنت دې خدای ټول لایق کړي او د دوزخ نه دې خدای ټولو بچ کړي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. اللهم ربنا آتنا فی الدنيا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.